خو خیر دا بغاوت نظم طوفان سے کمال میں سود اغا و خوی لیو دا نظم یدم را گڑ وڈ شو کیا شیرینا شیرونا گڑ وڈی یو بل میں دا اجمل بابا دا یو شیر دا سرمان دی خبر نظم لیکلی ہو دا موسیقی پا حوالا لکنن سوم را خبر وش لی زمان پشتنخوا کے دا موسیقی سہار آتی و مونگ دا سکا والبکا دی نو غو پا آغی حوالا یو نظم دی اغا با هم تا تک بے باخیر کیا تھا نکا ټولی ټول پرمیشن تاسو پر کې یو نه دا نه زم د مولا توجه هم غواړم خیر دغه نری سره و کس کو خاموش کری پشپ لئی کے ازانو